زما د خوږ اسلام عزتمندو مشرانو کشرانو دوستانو رولو پتیر جمعه مې راته د توبې باره کې خبره کړې وه چې موږ به الله رب العالمین ته د خپلو کلهمو د ګناهونو توبه وباسو او الله ډیر رحیم او کریم دی زموږ توبه به قبلی او الله دې موږ او تاسو ټولو له د صحیح توبې توفیق را نصیب کړي. نو د ګناهونو نه به ځان ساتو. څو ګناهونه واړه دي او څه غټ دي. واړه ګناهونه الله رب العالمین په نیکو سره ختموي او د غټو ګناهونو به الله ته توبه وباسو، لکه څنګه چې مې درته په تېره جمعه بیان کړی دی. اوس غټ ګناهونه کم یو دي. زما عزتمند وروڼو، زموږ دا علما د غټو ګناهونو تعریف داسې کوي چې الله او د الله رسول، الله په قرآن کې او رسول الله مبارک په احادیثو کې د کوم شیز د په سختۍ سره منع کړې ده، هغې شیز نه ځان ساتل پکار دي. او که هغې کې ته مبتلا شونې، دې ته وایي ګناه کبیره. یو تعریف یې دا کړی دی. او دویم تعریف دا کړی دی چې په کومو ګناهونو باندې سزا الله رب العالمین په دنیا او په آخرت کې مقرر کړې ده، او دغه ګناه تا وکړه او حدود پہ مقرر دي، دې ته وایي غټه ګناه. اوس غټ ګناهونه ډیر دي رونو، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې اکبر الکبائر د ټولو نه خطرناک ګناهونه بیان کړي دي. هغه اوه بیان کړي دي چې دې ته اکبر الکبائر وایي، یعنی په ګناه په لوی ګناهونو کوم بیا دا د ټولو نه لوی ګناه ده. هغه اوه ګناهونه خولی دي. په هغې کې په لومبي نمبر باندې دی چې هغه لوی ګناه ده، هغه د شرک. او د شرک باره کې تاسو ته ما په تیرو جمعو کې مفصل بیان کړی دی. الله دې موږ او تاسو د هر قسم شرک نه محفوظ کړي. نو د شرک نه به ځان ساتي، او که پکې راغلی نو توبه به وباسي، او که توبه دې ونه وستا نو بیا معاف کیږي نه. اگر چې نور ګناهونه الله معاف کړي، خو شرک نه معاف کړي. نو لومبی شرک په هغې اوو غټو ګناهونو کې دی. دویم نمبر چې په هغې لویو ګناهونو کې دی، هغه دی ناحق قتل. څوک ناحق بی ګناه یو سړی قتل کې. او انشاءالله وتعالی یو جمعه برته زه په دې باندې مفصل بیان کوم چې ناحق قتل څومره لوی ګناه ده او دا څومره خطرناکه ګناه ده. دریم نمبر چې لوی ګناه ده، نبی علیه السلام وته اکبر الکبائر ویلې دي، د ټولو نه لویو نه لوی ګناه. اگر ونو دا موږ وته پښتو کې بدکاری وایو، او په عربی کې وته وایي زنا. او نن دته په دې باندې بیان کو، چونکه زموږ دا معاشره په دې کې ډېره زیاته مبتلا ده، او ګناه انتهایی خطرناکه ده، سخت ګناه ده. د سخوالي اندازه به تاسو اوس ولګوي د قرآن او د احادیثو کې چې د دې څومره سخت ممانعت راغلي دي، او څومره سخت سزاګانې په الله رب العالمین په دنیا کې مقرر کړي دي، او په آخرت کې د دې څومره سخت عذابونه دي. او وروڼو، دې سره معاشره خرابیږي، ځکه دا الله په قرآن کې ویلي دي. زره ته اوس هغه آیاتونه بیانومه. څومره سخت ممانعت په قرآن کې راغلی دی. دام نه چې زره ته داسې د یو عام کتاب خبره کوم، د عام کتاب خبره بنی، بلکې د قرآن د آیاتونو باره کې، د دې باره کې برته زه د قرآن آیاتونه بیانو. او قرآن هغه کتاب دی چې دا بالکل دی کې اس قسم شک و شبه نشته، یعنی چې څه حکم وي دا سټریک او سخت حکم وي. نو په قرآن او په احادیثو کې د دې څومره سخت ممانعت راغلی دی، په خپله به اندازه تا ته ولګي چې وایي د دې نه خو ځان ساتل پکار دی، ځکه زموږ ابدي جون، زموږ نه ختمیدونکي جون هغه د آخرت دی، هغه د قبر دی. او په قبر او په آخرت کې د دې څومره لوی عذاب دی، او دنیا کې د دې څومره نحوست دی، دنیا کې څومره نقصانات دي. رول د یو کوټی شان
ون د پاره منګ اغا بدی جون ځان له پدی باندې تبو برباد کړی دی اغا لا زوال زندگی منګ ځان له تبو برباد کړی دا نورو د دې د پاره بیان کوم چې د دې منګ ټول ځان او مسلمانان د دې ځان او ساتي او دا د علما کرامو دا کارم دی دا علماء کرامو باندې دا فرض دی دا لازم دی او خلق اوری نصیحت اوری او علام پا قرآن کیوی چی دوی تا نصیحت کوا مومنان دا نصیحت نا فیدہ دی وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین تا نصیحت کوا نصیحت مومن تا فیدہ رسی نو دا نصیحت دا کمال وی چی سوک ویون کیوی اغبان دے مصر کئی او چی سوک اوری دن کیوی پا اغبان دے مصر کئی او چی دا دی نصیحت دا وجہ اللہ منگ بچ کلو ستاسم پکے دیر لوی ثواب دے و زمان پکے لوی ثواب دے اللہ دی منگ طول دا دقی عظیمی گناہ نو ساتی قرآن کی سنگ ممانعات راغلی دی پینز آیاتو نرتا دا قرآن بیانو او ہر یو آیت چی پا کم شان نازل شوی درونو تاسو پا خبل اندازہ پا دی باندیو لگی چی واقعی دا خو دیر لوی عظیم گناہ دا دا دی نخوزان ساتل پا کار دی لنبی چی اللہ رب العالمین دا دینا دا ممانعات بیان کلی دی نو اللہ سنگ بیلی دی وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا زان دا بدکارے نو ساتے ولی اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا دا دا اِنَّهُ دا گناہ چی دا فاحش دا دیر دا بے حیائی چیز دے انسان پہ بے حیائی چی وَسَاءَ سَبِيلًا او دیر خطرناکا او دیر غلط او دیر بیہود لار دا اللہ وی دا دی انجام دا دی لار سشی دی اگا پا تباہی و پا بربادے دی اللہ وی اللہ چی دا دی انجام پا بربادے بانے دی برباد بے پا دنیا کے مو پا آخرت کے او اللہ وی چی زنا مکوی دا سینے دی وی دی وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا چی دا زنا کم اسباب دی اللہ وی اغیتم نزدے نشی زنا خود دیر الوی قبر دا زنا خو ډیر لوی خبره ده اہی کې خسوال نه پیدا کیږي چې زنا هغه د انسان وکي نه چې کوم لارې ده اغه تبم نه ورلنډيږي اسباب دي اغه تبم نه ورلنډيږي اسباب یې څه دي نظر دي مخلوط یو ځای کېدل دي د قشان خبرې اترې کول دي الله وی دي تبم نه ورنږدې کېږي ولی انہو کان فاحشتا وساء سبیلا دیر خطرناکا او دیر بیہود لاردا دے اللہ رب العالمین یو ممانعات بیان کردے دویم نمبر چے اللہ رب العالمین بیاد دے دا سزا بارک خبر کردے نو سزا بارک اللہ رب العالمین سوئی لکشان بمات دے کے متوجہ کیے گئے اللہ رب العالمین وی الزانیت والزانی فجلدوا كل واحدة منهما مئة جلدة زناکار خزا او زناکار سړی دا بروږي سي خو چې کوم غیر شادی شده دی چې چا واده دی کړی نو لومبی خو به ولدا سزا ورکړي چې فجلدوا كل واحدة منهما مئة جلدة سل دوری به ولا ورکړي سل غزاره به ولا ورکړي سل غزاره دورا دادا سرمن یو لرگی باو او دا سرمن یو سیز باو او باغی بے پورا طاقت سر یو سنگی وخو نسل بے دوری وخی او صلی رب العالمین چھ پا کم انداز دادی اغدغا کلی دی نو ما تبلک دی کے متوجی شے اللہ وی فجلدوا کل واحدت منہما مئت جلدہ ولا تأخذکم بہما رعفت فی دین اللہ آغا ذات دا خبر کی چی کم رحیم ذات تے او کم اللہ منتا دا رحم آغا حکم کی چی تاسو گر پیو بل رحمو کے زبخ بل رحم کم اللہ وی تاسو رحمو کے او چاچی پس مکی والا باندے رحمو کا اللہ وی اسمان والا با پاغ باندے رحمو اللہ منتا دا رحم پا قرآن کم تاکید کی پا احادیثو کم دا رحم بارک منتا او تاسو تا حکم کی خو آغا اللہ وی چکل زناکار سلید سزا ورکوے ور لقتا وَلَا تَأْخُسْكُمْ بِهِمَا رَعْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ اللہ وی دی معاملہ کی با پدیبان رحم نکوے گورے
دا اللہ دا دین پا دی حکم کی با پا دوی بان رحم دا سر نکوے، بالکل رحم با پی نکوے اللہ ہوئی، دا اللہ ہوئی آگا ذات منگتا ہوئی چھ کم ذات منگتا ہوئی چھ تاسو رحم کوے پا یو بلبانی، خوچ کل خبر دا زینار آلہ اللہ ہوئی نو گوری پا دی معاملہ کی با بالکل پا دق خلقو باندی او پا دی زیناکارو باندی رحم نکوے، زلکی با پی نرام والی اللہ ہوئی نراولی ورکے مضبوط سزا، رونو چھ اللہ ہوئی رحم پی مکوے نو بل بسوک رازی چھ دا رحم با منگتا ہوئی، یو حکم داشو او دویم نمبر سوئی اللہ وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ وَلْيَشْهَدْ او چکل ولا دا عذاب ورکوے اللہ وی نو پا کوٹا کی با ولا نو ورکوے نبول پا تنبو کی ورکوے ولکی سچل بکوے وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا دویل با دا عذاب ورکے دی دوانو لا طائفتم من المؤمنین میدان تا بیرو باسے دا ٹولی دنیا محکی بولے سزا ورکا گورے پا قرآن و پا حادیثو کی دا یو مسلمان بانے دا پردی سختا کی دراغلے دے لکہ دا یو انسان نے یو غلطی اشوا نو اللہ رب العالمین پا قرآن کی مویتا سپا دا پردہ واچوے او دا قشان حادیثو کی میں اللہ نبی علیہ السلام وی چچان غلطی اشو پردہ پیا چوے من ستر المسلمہ چاچی پہ یو مسلمان بانے پدروا چا ستر اللہ یوم القیامت اللہوی دا قیامت پہ رزبا پہ زپر دوا چو چاچی پہ یو مسلمان پر دوا چولا رسول اللہ مبارکوی اللہوی چا زبا پہ دنیا کی پر دا چو موخیرت کی بم پہ پر دا چو خور اللہوی گوری چی دا کم چا زنا کری دا پر دا پہ نا چوے بلکہ میدان تا بے رو باسے وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ واقعی چی پہ سلور گواہان قائم چی سلور گواہان پہ رالل نو بیا بے راولی و پٹا سزا با اللہ وی نور کرے بلکہ دا ٹولی دنیا مخی دا بے ور کرے یولوی دا مومنان و جماعت پہ جول کے او دا خلق و مخی بدل سزا ور کرے او کم سزا یو سزا خدا دا چی کولی او کچری دا زناکار شادی شو دو دو آدھ کلیو نو بیا بسنگ عذابی دام پا قرآن کے راگلی دی اگرچہ دا آیات اس قرآن کی نشتا منسوخ شبی دا آیات حکم باقی دی اللہ رب العالمین وی الزانیت والزانی فرجموہما نکالا من اللہ شادی شو دلا بدا سے سزاور کوئے چھ دوانا برونی سے او عبرتناک سزاوی اللہ بورکے نو سب سچل بے کہے رجم بکے ہوکے رجم ستاوی پکانو بے اولے پلوٹو بے اولے او زمان شہید اسلام مولانا سنجاد صاحب رحمہ اللہ بوی وی زناکار سری لگ بسنگ سزاور کے دلی ونی سپی پا مرک باندے بے وجنے کل چھ دا سپی زمان پا دے علاقو کلی ونی شی نو خلقوی علی ونی سپی دے نو بیا سوک نو بیلچو تا گوری نو کوتکو تا گوری نو تماچی تا گوری نو ٹوپک تا گوری نو کانو تا گوری نو لوٹو تا گوری نو لرگو تا گوری بس ویراوالی اولی وقی چی ملشی اللہ وی زناکار سلی و زناکار خزا دا دلیونی سپی پا مرک بانی ہوا جا گور زمان پا دی شریعت کی چکل قصاص علی و صلی دی قتل کو نو قتل قصاص دادی چی پتورت سر ہوا نو صلی ملشی اللہوی پتور بددوین سر نوخے پکانو بے اولے پلوٹو بے اولے نو چی یو صلی پکانو پگٹو باندیو لیکن نو یو صلی دا سوی چی پگولے دیو ویشن بس پاگے سات خبر ختم او بل دا سوی چی تی پکانو پلوٹو باندیو لی نو مطلب دا دی چا اگر اردو کی وطا من وی طلب طلب کر مر گیا طلب طلب کی دا سپا سخت باندی تسا اللہ ویو باسے چی دی طلب کی گی من وطا پختو کی صد اللہ پزوائی چی دی دا سی طلب طلب کی ملشی دا اللہ رب العالمین پراد کے وی رو نو سلورم نمبر سزا پا دا سی طریقہ باندی چی دی پا دا سی دغنشی چی پا یوزل ملشی نا خب پا سختے پا مرگ باندی ہوا جائے اللہ رب العالمین نے منگو تاسو سادی دا دنیا کے اوست پر تینزم نمبر سزا سشیدہ وی اززانیت وززانی
الزانیتو لا ینکحو الا زانیتن والزانیتو لا ینکحو الا زان او مشرک وحرم ذلك على المؤمنین. دا یو بل سر تعلق دی، دا رشتہ داری، دا تعلق، دا پا قرآن کے مراغلی دی او پا حدیث کے مراغلی دی چھ دا یو بل سر بخول تعلق ساتے، تعلق پا پریدے نا قطع دا سدحمے با نکوے چا سر با روان ویجالا نراولے چھ دا چا روان ویجالا یو کس سر رالا او دری روزو نزیاد تشوا دا دا اعمال ادری گی برا نقی چی روغ بکے او سخ ممانعت پا قرآن و پا حدیث کے دنواری دا یو بل سر راگلے دی خرونو یو خبر ہو رہے اللہ وی چھ کم زناکار سری دی او کم زناکار خزا دا تعلق و سر ختم نبا زناکار سری مومن سری سرا وعدن کی زناکار خزا او نبا زناکار سری با مومن خزا سرا وعدن کی وحرم ذالک علی المؤمنین اللہ وی پا مومنانو دا دوی حرمت را گی دا حرامی دی یرون پا دی طریقہ بانے گوارے دا اللہ وی اللہ دا سدہ ڈائی جسو دا ناول خبری رتا نکو سزائے پا دی طریقہ دا دنیا کے دا او دا آخرت اگا عذابون خبری دا نو قرآن شریف کی اللہ رب العالمین سخ ممانعت دا دی خبر راگلی دی دا والے دنیا کے سزا گانے ورکے او آخرت کے بے سزا سنگوی با حدیثوں کے اس بورے چپوگا باندے لاسوا چی وی دا کشان با پی اللہ لاسوا چی چی گناہوں نے کری دی وی آو کری می دی یا اللہ وی زلکے پی خدا شرمندو خوب اس کری می دی وی خزا چی دا سمر گناہوں نے کری دی کنا او تا پی شرمندو وی نو دا ٹول گناہوں نے ماف کول پر سوے چی دا ٹول گناہوں نے میرا لپنے کو باندے بادل کنا وی دی بہت اللہ دوی چی خدا آگا نور گناہوں نے چی آگا کم دی راتا یاد نکل وی آگا میرا لپا گناہوں نے میرا تا مافم کل لپنے کو میں بادل کنا نو دا قیامت پورز با اللہ دا اخبال بندگان پاکی خدری کسان دی چھے دا قیامت پورز بے اللہ وی نبو وی دا سر و سر خبری کو ماننو اپاکوالی اوغا رحم بسوی خبری وطنو کم گورم وطنا پاکی کرونو یو یاد ساتے پا حدیثو کرا گری دی یو کس پاکے آگا دی چھے کم سری شادی شدن دی او دی بیام زینا گئی دیکھ یو کس آگا دی اللہ رب العالمین بہت سارا دا قیامت بہرز نہ خبری کئی او نہ بے پاکی او نہ بہتا دا رحم او دا کرم پا نظر باندی گوری نلولو سزاگانی دنیا کم دیر زیادی دی اخیرت کم سزاگانی دیر زیادی دی زان با تیرولو ساتو او چھ زانم تیو ساتو شوی دا مارا تا توبی بیان کلی دا اللہ تا توبہ و باسا او توبی میرا تا گوری دا غک کلی دی چھ توبہ و پدی طریقہ باندی و باسی چھ بیا با پدقی گناہ شرمین دے بیا کہے بے نواندہ بدا کس کے چنے بے کم انشاءاللہ کتا دین دی جوی یا گنام کلی دا اللہ میرا تماف نہیں توبہ با باسی او پا حق او پا سچا توبہ با باسی نبیا دا اللہ رب العالمین رحم ہم دیر دے صحابہ دیر پاک خلق دے او دیر بے مقام والا خلق دے خو بازی وقت دے انسان نگلتیو شی خوچ صحابہ بیا توبہ مویستا نو توبہ بے مسما توبہ وا یو صاحب و دا غنم و معز اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ دا گناہ تی اوشوا چی گناہ تی اوشوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لراغے و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتا وہ وطا چی دا دی سزا دی رضیاتا دا دنیا کی دا سزا چی ارز پکالو بے وجنم و مل بے کم زدہ خوب تیر شی و دا خیرت سزا لازا والا دا نو اوی تا سزاگان مخیم رسول اللہ مبارک لراغے و یا رسول اللہ طہرینی ما پاک کا ولی ایمان دا غلطی شوید نبی علیہ السلام میں زکو توبے او اس تعلی ماف گئی و صحابہ خدا سے خلق نو کنا صحابہ خدا دیر لوی مقام لری دیر لوی مرتبہ لری رسول اللہ مبارک وی یر دا گناہ برند شویدنی اسے بدی و تکتنی وی نا یا رسول اللہ شوید رانا وی اسے بدی لا سوروری وی نا یا رسول اللہ پورا رانا شوید رانا نبی علیہ السلامی پس طریقہ بچ گئی یو دیوی نیا رسول اللہ چھ سلور زلے پزان باندی پخ پل گوی اکلا او دا زمون دا شریعت حکم ہم دیرو سلور گواہان پیشو یا سلور زلے پخ پل یو سلی پزان گوی اکلا بیا بولا سزاور گئی نبی علیہ السلام دیر کوششو کچھ دی بچی پاگوی نیا رسول اللہ زدہ قیامت آگے عذابونو تا اگا
د ټینګې نیمه ما پاک کا. نبی علیہ السلام وی بویا زه را روانې کا او دې سنسار کې نبی علیہ السلام سره پخپل لاناله وی زدا حالت نشم لی دی نو لال او صحابو ته والک او صحابه داسې د مدینه منورې نه بار ته بوت او د کالو گزارونه په شروع دی بکل کې ناست کله و پاسې دو دی کې حق یو روایت کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغلے دے او بل روایت کی خالد ابن ولید راغلے دے دا اوخ یو جام راواغشتا او پدی سر دا سیوو چیوو اگا اوخ جام دمر مضبوطا وا چی اگا سر مات شو دا اگا سر نیوینی پا دوی را پریوا او اگا سر آغا شہید شو وفات شو. رسول اللہ مبارک تا چی خبر ہوئی زمان مرگری سرم سا چلے کو یا رسول اللہ آگے پورے پرے نخو دا چی ساتھی ہوا تھا نبی علیہ السلام پہ گورے جنازہ موکلا خود دی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی کل پتہ دا جامی دا گزارو کا نو دا دن وینہ رہ ہوا تھا وینہ پاگا پرے ہوا تھا نو حضرت عمر وطا بد رد ہوئے یرا کو تا دا گناہ نو کڑے نو دوم را سخت سزا بم نا میلے آوے داو دا وینہ با پمنگ ام نا را پرے ہوا تھا دا سے پسخ اندازے خبر اوکڑا رسول اللہ مبارک تدا خبر رو رسیدہ وی حضرت عمر خواہ تدا مرک پا وقتی نیرے سخت خبر اوکڑے چھ نبی علیہ السلام تدا خبر را لنو عمر رو تو عمر دا تاو بی وی آو یا رسول اللہ ایو دا روک نوی وی عمر دیر دی بد اوکڑے دا سے بدی برا دی بدی وطا نوی تا تا پتا دا معیز اسلامی اللہ تا سنگ توبہ و بیستا اللہ تا پکم طریقہ توبہ و بیستا وارا عمرا او دا قیامت در روز پوری خلقو وارے ماعز اسلامی اللہ تا دا سے پا حق و پا سچ توبو وستا کو دا ماعز اسلامی دا یو توبا راوالی دا یو توبا یو روایت کی دا مدینی منوری خلق او بل روایت کی دا قیامت در روز پوری خلق دا ماعز اسلامی دا یو توبا مراواغشتا او دا قیامت دا روز پا خلقو باندیم تقسیم کلکنا نو دا ماعز اسلامی دا دی یو توبی دا برکت با اللہ دا قیامت دا روز پوری دا طول گنانگارانو تو اللہ مافیو دا طول توبہ با قبولے دی ماعز اسلامی خدا سے توبہ ویستا دا سے اللہ تا جلا گانو نو توبی سر اللہ رب العالمین دا ماف کی نو مضبوط توبہ با اللہ رب العالمین توبہ سو دا دی گناہونو نا سخت گناہ دا اخروی نقصانات ہم دیر زیادی دنیاوی نقصانات ہم دیر زیادی گوارے دنیا کم دیر زیاد نقصانات تی دے انسان بانے قسم قسم بیمارے رازی او اللہ بے خبر کی گی حضرت موسیٰ علیہ السلام چکل فرعون اللہ تباکا نو موسیٰ علیہ السلام بیا چکم دا اصل خار و شام پا آغی شام باندی یو قوم مسلطو چداغی نمو عمالقا او عمالقه یو مضبوط قومو موسی علیہ السلام خپل مرګری تیار کړل او دې قوم سره جهاد کو د خپل وطن ته اله بهر کې هغه واقع ډیر اوږده ده زره ته مختصر ویم موسی علیہ السلام مرګری ځان سره روان کړل او چې په کله په عمالقه باندې ورتلل ناوی ته پته ولګیدا نو عمالقه ډیر مضبوط قومو مقابله کولې شوه خو چې کله ته پته ولګی چې موسی علیہ السلام وسری دي نو دا وتا پتو چې موسی علیہ السلام سره د الله ډیر لوی امداد وی زکا منسو یو عمال قوی اغه مضبوط بچو مضبوط قوم چې د فرعون الله رب العالمین د موسی علیہ السلام سره دا وی په مقابله کې مدد وکاو او اغه قوم داسې تبا کو چې شدولس لک فوج په سمندر باندې لوک نو موږ به د دوی سره مقابله وکړو نو یو سړی لراله یو بزرګ لراله اگا بزرگم اللہ بیا اگا مرتد کا بلعمین باعورا سنگا مرتد شو اگدا واقعہ دا اگر اتنا بیانو مختصر داور ہے چھے کل بلعنی بی باعورا اگا کل مرتد شو ناغوی اوز دا دی قوم مقابلی چلنا تخیم دا موسیٰ علیہ السلام سر پا تور جہاد نشے کولی پا ٹوپا کاو پا غشو پا لندو سر جہاد نشے کولی کو دل شکست ورکوی د دې یو طریقه را ته خیمه غدا دا چې دا بنی اسرائیل راغلی دی دل تم ته دی دی او ډیر روزی شه د کورونه راغلی دی دا چې چلو کې چې ستاسو په دې قوم کې سومرا خشته او حسین جنګی دی ورپرې دی او چې دا بنی اسرائیل و سره سکی جنکو ته اس قسم ممانعت مکوي
چې موسی علیہ السلام ته د دې پته ولګی دا چې دوی داس کین شروع کړ خپل قوم یې ټول راغوښته. ګوري الله مونږ سره ډېر لوی امداد کړی دی او اوس دوی دا چال شروع کړ چې د سره ګورې دې ښځو ته ونه ګورئ. د موسی علیہ السلام ملګرو ځان بچ کړ خو هغه ښځې په داسې طریقه رالی چې د بني اسرائیلو کې یو جرنیل و او هغه جرنیل یې دوکه کړ. د موسی علیہ السلام هغه ملګری دوکه کړ او صرف یو کس په هغه شپږو لاکو کسانو کې صرف یو کس د هغه نه د بدکارۍ دا کار وشو. موسی علیہ السلام ته چې پته ولګي د وی ډېر دې بد وکړه عظیمه ګناه دې وکړه دا الله قهر او عذاب ته وسګوره. دا هغه یو کس د بدکارۍ د وجې په بني اسرائیلو الله عذاب راوس. د یو کس د بدکارۍ د وجې په بني اسرائیلو عذاب راوس او په هغه کې او یا زره کسان صرف په طاعون باندې مړ شو. د یو کس د وجې چې یو کس زنا وکړه طاعون پہ الله رب العالمین راوس. دا د زنا د وجې نو الله رب العالمین قسم قسم بیماری راولی. او رونو تاسو دی موجوده دور کم سو موجوده دور رو گوره آغه بیماری رالی چه زمون پلار نکم نیدی او ریدلی او اے ما تاسو تا مخم دا حدیث ویلی دی اوسی امرت اویم بیا بی امرت اویم چه دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک خلی وینا دا او کو دیر دا احادیث و غٹ کتابونه نشه کتی او دا قرآن تفاسیر نشے کتی نیو تفسیر دی وطوی معرف القرآن آسان تفسیر دی پو اردو جبا کے دی پو اردو جبا کے تاسو آگا دا اردو دا جب دک تفسیر معرف القرآن لنبی جل راوالی لنبی جل او دا دویم سفاری یو آیات دی وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. دا دے آیات دلان دی پا معرف القرآن کیوں گولے دا حدیث رسول اللہ مبارک دا حدیث مولانا سے برولے دی پا روایت دا عبداللہ ابن عمر او عبداللہ ابن عمر وی وی یوزل منگ ناسو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتو فرمائل چی یو پینز خصلت دی یو پینزو گناہون دی زد اللہ رب العالمین دا سوال کوم چه اللہ زماد امت پا دی پینزو گناہونو کے مبتلا نکی خوکو بالفرس پا دی پینزو گناہونو کے مبتلا شو اللہ با دی پینزو گناہونو دا وجی پاگوی پینزا عذاب راو دی. رونو آگ تفسیر کے تاسو گو رہے گا حدیث کے لنبی عذاب بسوی لنبی عذاب چه کم قوم کے گناہ صدا کم قوم کے زنا لواتت بدکاری او بے حیائی زیادہ شوا اللہ رب العالمین با پدی قوم باندے دا سی بیمارے راولی چی نبا دا بیمارے دا دوی لار اوری دلی انہیں بے نکہ اوری دلی دا رسول اللہ مبارک بھی لی یرون موجودہ دا رو گو رے آگا بیمارے را لی چی دا انسان پا تصور کم نراتے چی دا بیماری برازی او غد مثال بیا بیا بیانو ما چی گو رے دا کرونا وائرس ڈنگی وائرس او کانگو وائرس او پلانکی وائرس او ڈنگری وائرس او ایڈز او دا پلانکی دا ڈنگری بیماری قسم پخدے کو دا زمان پلاران نکو خودے رلوی خبرہ دا زیم چی دا دیر شو دا سلوی اختکالو الگ پم دا بیماری نوی ہو رہی دلی نن رونو گو رے دنیا ہے او درو لے دا دنیا داغی غٹ وجہ دا چی دا رون بی حیائی او بی لیواتت او زناکاری پا انتہا باندے را گلے دا رونو زان دا دی دنیاوی نقصانات تھی اخروی نقصانات تھی دنیاوی ایسا نقصانات تھی ولی دا رسول اللہ مبارک وی وارے چھے کم سری بدکاری کئی اللہ بدد دا رزق نا برکت اچت کی زلیل با رزق بسی گرزی پیسی بد دنیا رازی واللہ العظیم کو دی پا دی پیگی مو بیابن بیت مینا نی او دو جی موجودہ دا اور کے گورے رو منگ تا دیر خلق علیکہ منگ نا توائی دا بے حیائے دا زان ساتے لواتت نظان ساتے زناکارے نظان ساتے دا موبائل دا دی فونونونا او دا دی خبر دا زنانو نظان ساتے خلق لے گیا دی پا دی کے مبتلا دی نو داغین نتیجہ دا چی بی برکتی دیر را گلی دا دا مخنا اغا نور اچھت چی مخ کے چی کم نورانیت دی ادھا انسان دا بدن نوچھت چی سپیر مخا اغا لگیا ای گرزی او دریم نمبر داوی چی دا زلاغ سکون ختم شی سلورم نمبر غٹ نقصان دا چی مشکلات زیاد شی یو مشکل نبوتی نی چی پا بل باندے بورغلی او بل نبوتی نی چی پا بل باندے راغلی او بدبنی زیادہ شی او دا طول و نلوی خبر دادا چی انسان پا دا سی مشکلاتو کرا شی
چنن تاسو گوره 80% مقدمین د جنسی تعلقاتو د وجه راغلی مرګونه راغلی 80% 20% دا د ځمکه او د جیداد او د پلان کې او د ډنګری دا مرګونه راشي. نور تاسو ګوره 80% مرګونه نن د جنسی تعلقات نن سبا خدای سوشل میډیا ډیره تیز ده خو چې ګوري الکه دا ولی الکه خوخو الکه و چلی دی د خځې بل سره تعلقی رونی سی هغه خزم لکی څوک خور ملکی څوک لور ملکی. نن تاسو ګوره 80% چې کم مقدمات دي دا ټول د جنسی تعلقاتو د وجې او دا هغه غټه وجه موبایل او دا بے حیايي ده. نورو دنیاوي نقصانات دي اخروی نقصانات دي ذات ساته ده دینا د دنیا یو سورز جون دی اصل جون زمونږ د اخرت دی اصل جون زمونږ د قبر دی او کو دنیا کې توبې الله مونږ له توفیق نه کړی دی په تیر جمعه مې راته توبې مفصل بیان کړی دی والله لازم کو دا ګناهونه نه شوي الله رب العالمین ته معاف کړي الله به د قیامت پر شرطم ذلیل نه کی چرته باندې د قشان عذاب در نه کی خو کو توبه دی په حق او په سچ وستا توبه ستو وی پتیر جمعه ممرت ویلی اوس رتا بیا ویم چې ته په محکم شي پتیر شوی گناهونو ندامت موجوده وخت کې گناه پرې خودل او آینده دا قص کول چې زبا دا گناه نکوم دی ته وی توبه او دا توبه دی استی وی الله به د دقیق دنیاوی عذابونو نم ساتي اخروی عذابونو نم ساتي نو د دې د وجه الله رب العالمین په دومره سخت طریقه باندې د دې اغا ممانعت بیان کړی دی سوی الله رب العالمین دا آیات دوباره بیا یو ځل اغا ریویژن یې راته کوم بیا راته مخکې کوم چې الله وی الزانیت و الزانی فجلدوا کل واحده منهما 100 جلده روم به عذاب دادی چې سل کوړی هوا او سل کوړی دې سا راشه چرتا په کوټه کې هوا پټی هوا نه الله وی دا شی باندې کوي او چې کله سړی یو سړی وی نو رحم راشي نو الله مونږ ته وی ګوره رحم باندې راولې ولا تاخذكم بهما رافه في دين الله دا الله په دې حکم کې به رحم نه راولې الله وی الله او بل الله سوی وليشهد عذابهما طائفه من المؤمنين کلا ولا عذاب ورکوي نو ماته سوی چې دا الله او دا الله د رسول دا حکم دې مونږ ته چې په مسلمان پرده واچوا خو الله وی پردی به پې نه چوي کله په ثابت شو دا جرم نو عذاب بولا و سزا بولا ورکاوی خدا سے بنا ورکاوی در طولی دنیا محکی بولا ورکاوی نو زان بساتو انشاءاللہ و تعالی قصب اللہ رب العالمین سرا دا وعده بکو او دیخ پل نفس سرا او شیطان سرا بدا قصبو چی دی گناہ نبا منگا زان ساتو چی او دی ساتو اللہ رب العالمین بدی دنیا مخشتا کی اخیرت کی بمرت خشتا کولی داغی دا پارلوی ذریعہ دادا چه دا نیکانو صحبت تورزه دا علماو سر کینه دا علماو سر پاسه کینه دا علماو سر تعلق جول که سر میو کتاب که تو وی چه کم سری دا بدکاری کهی دا دبا دا علماو سر بغزی دا علماو سر بغزی دا علماو سر بکینه وی زده مرگورو تا اکثر وی دوی ما توی دی پلان کی سری عالم پس خبر آگران دی پلان کی سری عالم پس بدی وی ماوی تاسوی بیگراؤنڈ گوره نو دا دبا یا کور کې زناکاری وی یا بدی پخپل زناکاری کم سړی روغ وی د ګناہوں نزان سادی خصوصا د دی به علماء پسې سنوي دا په باقاعده پر روایتو کې راغلی دي چې کم سړی بد کردار وی د به علماء سره د نیکانو سره بغوزي نو د علماء تر نږدې شي د دې د واجب الله رب العالمین د دې ګناہوں نه تاسو ساتي دا په نیک صحبت باندې کیږي په ذکر او اسکار باندې کیږي چرته د علماو مجلس کې کینې د علماو سر کینې زه خدای تاسو اکثر دا وایم ګوره دا ما دا بیان وکړ دې سل کې یو سوچ او یو فکر راغی او کله ته دې ګنا ته مخ کیږي نو دا خبرې وستا سوچ ته ذهن ترازی چې الله رب العالمین به ما یو ورځ رانیسي ما باندې بد دې ګنا هغه سزا به مال راکې ذہن تدا یو خبر ادا د وځ سره وجراله چې علماء تکي ناشته نکاله تکي ناشته زه خو نه نو علماء دا د مثال په تور باندې چې د دین نسبت او دی تعلق کې دا کمال وی چې ته به دقی سره د دې اغا د بد دغه نه با او داغه د دې نحوست ته به ځان ساتل کیږي نو یو د علماء سره ناشته بل د قران شریف تلاوت چې څوک د قران شریف تلاوت باقاعده سره کوي یو سپاره کم از کم دروازه کوي کم از کم یو سپاره تلاوت
دی با اللہ رب العالمین دا بدکاری نساتی او باقی دا پینزو والا وقت دا منس پا احتمام سر دا جمع او وصلی لک ذکر و اسکار او دا علماء سر دا مدرسو سر تعلق دا سیزو نداسی دی چی دا بودی دا گناهونو نبچ کئی نو دا علماء سر تعلق ساتے دا نیکانو صحبت کی کینے منز و تلاوت او ذکر و اسکار کوے انشاءاللہ اللہ بم دا دی گناہ نساتی اللہ دی منگو درود شریف ہوا ہے دا پزلی ربی زوی دا اپریشن کھڑی دے دعا وطو کہ اللہ دے والے صحت و عافیت ورکی دعا کہ اللہ زم بحال ماندے رحم کی اللہ زم گناہونا معاف کی اللہ منگا اتا سطول دے بدکارے نو ساتھی خصوصا دے زیناکارے نا دلی واتت نا اکثر خلق دا قلوی غضب دا دے چھ دلی واتت پا دی گناہ کے مو علکانی ساتھی ری بھی دا علکانو سر تعلق ساتھی علکان سر اگا بچہ بازی کئی دا طول رونو پا دی سیزون کے راضی نو اللہ دے مند دے طول رونو محبوس کی چان شویوی اللہ دے وطا توبی توفیق ورنصیب کی او اللہ دے والا بیا پا دی توبہ باندے استقامت ورنصیب کی اللہ دے مند طول او زمان اہل و عیال زمان بچی زمان خویند میندے زمان زنانا اللہ رب العالمین دا بدکارے نو ساتی دا بے حیائے نو ساتی دا بے شرمے دروازے نو ساتی او اللہ دیم دا دوالو جہانو خیر نصیب کی اللہ دیم دا گناہونو معافے او دا توبی توفیق دراتا اللہ نصیب کی او کشیوی ویرانا خودے پاک دید آگئی معافی راتو کی اللہ دیم دا دوالو جہانو خیر نصیب کی اللہ رب العالمین دیم دا خیر او دا عافیت نڈک زندگی نصیب کی سمر بیماران دی اللہ دی طول صحت ور کی سمر مردگان وفات دی اللہ دی طول مغفرت نصیب کی سو قرض داران دی اللہ دی دا قرض نخلا او سوک بے اولاد دے اللہ دے والا نیک عمل اولاد ورکی او دا چا نارین اولاد نشتا خدے دے والا نارین نیک عمل اولاد ورکی او دا چا رشتی نشتا خدے پاک دے والا دا حیو دا عزت دا دق زوانانو دا خوخ رشتی دے والا اللہ ورکی اللہ دے زمان دا دوالو جہانو خیر نصیب کی چا منگتا دا دعا گانو دا پاروی دے اللہ دا طول دعا گانے قبولی کی خصوصا دا بار خلقنا و دبار زیر نمونتا دعا گانو دبارا دیر خلق کوئی اللہ دے دق طول زنانو نارینو چچا مونتا دعا بیلی دی خدا پاک دے دعا گانے قبولی کی جائے مجھے حلیم آباد تصم را مزگزار ملمانو قربان رازی اللہ ہر قدمی پتلنے کی خودی کی او دا دعا رو جانو خیر اللہ زمون دا طول نصیب کی